او دا کم چرته غوري غوړو تاسو دا یو خبره کوم موږ چې هر کلم جنگ کړی دی نو موږ انډیا سره جنگ کړی دی او همیشه دا زموږ دا ذلیل چې دی دا زموږ دښمن دی هغه هیڅ چرم دا نه غوښتل چې دا پښتانه دی یو ځای شي الحمدلله موږ ته نن موقع ملو شو چې موږ اسمبلی نه پاس کړو دا په لومړي ځل یو ښه کار شو چې د صوبایي اسمبلی مخې ته هغه خلکو احتجاج وکړ او احتجاج وکړ خلکو دکانونه لوټ کړل زما یې سرونه کدا خلکو چې سونه د پاټه د پاره غي